سلام، وخت مو بخیر. هر ټولنه پرمختګ او ارتقا ته ضرورت لري. فکری ارتقا دا ډیره مهمه ده. کله چې فکری بدلون رامنځته کیږي، هلته پرمختګونه راځي او هلته سهولت راځي، آرامي راځي. زمونږ په ننني بحث کې ډیر درانه د هیواد د علمي کدرونه راټول شوي دي. موږ په بیلابیلو مسایلو بحث کوو. په دې خپرونه کې د ځوانانو پر مسؤلیتونو غږیږو، د دوی سره په دې خبرې کوو چې افهام، تفهیم او د ستونزو حل د سولې او د تفاهم له لارې څومره مهم دی او د راتلونکي یوه کال لپاره دوی څه برنامې لري، له دې به خبر شو. شمس صاحب، موږ په ټولنه کې د یو خاص مسؤلیت لپاره پیدا شوی یاستو. زه د ټولنې کې د دې لپاره پیدا شوم چې زه باید بدلون راوړم. افغانستان کې جوړیږي د دغه اړخه جوړیږي چې ځوانان متحصل کړي، ځوان باید ښه فکر ولري، مثبت فکر ولري، ځوان باید هدف ولري، ځوان باید کرکټر او شخصیت ولري. منګ اکثریت ځوانان د څه نه ډارېږي، یو مسیر ځان ته وټاکي وایي هلته رسېدل سخته ده، نشم رسېدلی. په دې معنا نه دی چې دا خبره امکان نه لري، ځکه نور رسېدلی دي. ما لپاره وایي سخته ده، دا ځان ته لاره نشي جوړولی، د موفقیت مسیر ځان ته نشي برابرولی. یو ځای پورې لاړ شي، دلته یو خنډ پیدا شي، بیرته وګرځي، هدف تبدیل کړي. زه وایم نه، که تاسې هدف ته نه رسېږئ، هدف مه بدلوئ، د رسېدلو لاره ورته بدله کړئ. وای چې غوټې پسې وهي پلاس بدل شي، چا ویل سمندر کې ګوهر نشته. نو موږ غوټې نه وهو، مخکې له مخکې نه وایو چې والا د کې سمندر کې ګوهر نشته. یا موفق انسان هغه انسان نه دی چې هغوی له ډیرو امکاناتو نه ډیر استفاده وکړي. زه وایم یو موفق انسان، یو بریالی ځوان، یو موفق ځوان هغه ځوان دی چې کم امکانات ډیر استفاده. نه ځوان لومړی باید هغه خپل مسؤلیت وپېژني چې هغه زما مسؤلیت څه دی، څه باید څه وکړم، خپل د کورنۍ لپاره زه باید څه وکړم. زه همیشه وایم چې ځوان ته موږ باید له ماشومتوبه وکتل شو چې دی په څه کې مهارت لري. یعنې دا نه دی چې ټول باید ډاکټران شو، دا نه دی چې ټول باید انجینران شو. دا باید وپېژني هر کور چې دغه زما زوی، دغه زما اولاد په کوم بخش کې د ښې لاسته راوړنې لري. فامیل هم راته ویلی چې نه، ته باید ډاکټر شې، ته باید انجینر شې. خو ما ورته ویل ما چې صحیح ده، هغه څه چې زه لیاقت لرم تاسې ما پرېږدئ چې زه هغې دپاره کار وکړم. 400 میلیونو نه زیات خلک په انګلیسي ژبه باندې رسمي خبرې کوي او له شپېتو هېوادونو زیات د هغوی رسمي ژبه ده. نو دا ویلی شو چې دا ژبه د ساینس او د ټکنالوژي ژبه ده. دغه شروع د هر کار یوه پټه چې شوق وایي. که تاسو چېرته غواړئ چې د یو کار لپاره شوق پیدا کړئ، دغه شوق هم باید چې موږ خپل لاس کړئ. که چېرته موږ وګورو که یو نفر وایي چې زه باید انجینیر شم، نو حتمي ده چې دا باید انګلیسي ژبه زده کړي. که یو نفر غواړي چې ډاکټر شي، حتمي ده چې دا باید انګلیسي ژبه زده کړي. ما ځان سره فکر وکړو که چېرته دغه انګلیسي ژبه زه زده کړم او زه یې ورسوم دغه انجینران ته، ډاکټران ته، هغه خلک چې نورو شیانو کې تخصص لري، نو هغې ته زه خدمت وکړم، دا به څومره ښه خبره وي. او همدارنګه نن سبا دغه ټول ژوند چې دی همدغه انګلیسي ژبې پورې مربوط دی. که تجارت کوي، که انجینري کوي، که میډیکل وایي، که هر یو بخش ته وایي، حتمي دی چې ته باید انګلیسي ژبه زده کړې. ټیمي کار نتیجه هم ډېره لري، ثمر هم ډېر لري او ښه هم ډېر لري. موږ هم دلته ټیمي کار وکړو د یو مکمل صنف په مقابل کې چې هغوی ټیمي کار نه شو کولی. د ټیمي کار وړتیا او ظرفیت یې په ځان کې نه درلوده، ګرچې د یو ټیم څخه د دوی آمار هم زیات. زما د ټول غټ هدف ارمان دا دی چې زه یې وشم کولی د افغانستان هر ولایت ګوټ ته زه لاړ شم او ځوانانو سره فقط د انګیزشي او د باور او د شخصیت جوړونې په برخه کې زه دوی ته سیمینار راوړم کوم او دا ځوانان سره راټول کوم او دوی ته مثبت فکر ترویج ورته ورکړم. زما ماستري خو تازه خلاص شوی دی، کال ته مې پلان دا دی انشاءالله که د الله رضا وسیږي زه خپله دکترا پیل کوم او دکترا مثلا تر کاله پورې 2 سمستره به د خپل دکترا ووایم. هدف مو دا دی چې پرسنل مو زیاد شي، گروپ مو توسعه پیدا کی، اوس تنها تعلیمی ډګر کې فعالیت کو، خدای د قوت قدرت را کې صحي ډګر کې سرمایه گذاری وکړای سو او خدمت وکړو. لوی هدف مې دا دی چې ما یو 2 کتابونه شروع کړي چې ان شاء الله د سیاست په ډګر کې دی چې تقریبا پوره کېدو کې دی، او بل یو انګیزشي کتاب دی چې ځوانان څنګه انګیزه پیدا کړي، په ژوند کې باید څه وکړي. نو دغه کتاب باندې مې ان شاء الله کار روان کړی دی. هدف مې دا دی چې زما شخصي ژوند کې چې زه لیسانس یم، زه باید خپله کوښښ وکړم چې ماسټر شم ان شاء الله.
زما آینده پلان هم دغه دی چې دا کم ځای چې موږ جوړ کړی دی دې نه غواړم چې زه زیات خلک مستفید کړم. زما پلان دا ده او دلته ډېر کوشش کوم چې زه یو ډیپلوماټیکه څېره شم، ځکه ویلې مې دغه رشته ده او په همدغه کې پیشرفت کولی شم. نو ستاسو نه اورو چې موږ څنګه د تفاهم او د خبرو کولو دا فرهنګ د ټولو نه مهمه خبره شمس واقعیت په ټولنه کې همدا یو ضعف موږ لرو چې موږ په ټولنه کې د احترام، همدلي، تفاهم، د خبرو داسې یو مشترکه ژبه مونږ نه دی پیدا کړی. که چیرې چوپتیا موږ اختیار نه کړو، هغه کوم خپل د موږ هغه شخصیت چې ده هغه له منځه ځي. اول به د جرګو کوشش کوو که حل نشي له هغه وروسته بیا راځو او دولت ته وړاندې کوو. یعنې دلته حکومت وایي چې جرګو ته پرېږدي، ځکه هغه ځینې داسې مسایل راځي چې هېڅ نه حلېږي، چې نه حلېږي نو بیا وایي چې زه جرګو ته پرېږدئ. نو د جرګو ګټه دغه ده، ځکه ګورئ که موږ او تاسو ځکه ډېری خلک مو لیدلي کم مشکل چې را پیدا شو او دغه ذهن موږ او تاسو په ده مصروفه کوو چې دغه مشکل نور څنګه پراخ کړو. په دې باندې باید فکر وکړو چې څنګه له منځه ویسو. صبر کول دا د یو موفقیت لاره ده. خیر وطن کې پاتې سئ او د وطن د آبادۍ لپاره فکر وکړئ، نه دا چې چا وران کړی دی، فقط د دې لپاره فکر وکړئ چې زه څنګه دا وطن جوړولی سم. که تاسې پنځه هغه شخصیت چې ضعفونه لري خاص خلک سره ګرځئ، شپږم به تاسې که تاسې او پنځه موفق انسانانو سره ګرځئ، شپږم به تاسې. نور هیله دا دی چې چار ګرد دوره هم داسې خلک واوسي چې شخصیت ولري، مثبت شخصیت ولري او وطن ته ژمن خلک وي. هغه منفي نظریات فکرونه چې دوی ذهن کې دي چې زه نشم کولی، دا لري دا خپل ذهن لري کې همیشه مثبت فکر اوسئ. بدون د هدف یو ځوان زما په خیال چې ناکام انسان نو ناکام ځوان دی. هدف دې وټاکه، کار ورته وکړه. خاطر د شکم کولو لپاره، له منځه وړلو لپاره موږ تجارت ته ضرورت لرو. کار صلی الله علیه وسلم قرباني تاکید کړی که تاسو دواړه ایماندار او کسبدار شئ، نه لارې په تجارت کې تاسو ته پرتې دي، دا د اسلام د زاویې نه لارې په تجارت کې پرتې دي، یوه لارې په نورو دنیوي امورو کې فرض مثال سیاست او هنر د مسایل. ډېره مننه.